با خون کې سيختن تعالی په نامه درنوز د کونکو سلام په خیره غلې هلمند دایما چې ټول روغو جوړو سيګي هغه ګرانز د کونکو چې مونږ سره ټولګي کې د تاسو خاص دي زکونکو په خیر اغلی شکرچه په خیر اغلی نو درس ته هم چمتوال لري نو زوخ په لوست پیلو مخکې لدی چې نو لپاره کوایستا سو پیاتې مون پته لپاره کې څه په اړه بحث کړ مون پته لپاره کې د کون کورغلو د اوروماتیک مرکبونو په اړه مباحثه کړ دا موږ ذکر کړ چې اوروماتیک مرکبونه سډول مرکبونه دي او همدارنګ دغه دا مرکبونه مونږ د کوم برخې څخه تر لاسه کولای شو او همدارنګ د کوم مرکبونو د ورلو جون کې د دې تر څنګ مو <محامز> هم ذکر چې خپل د هغه د اوروماتیک کلمه د کومې جبي څخه اخیستل شوی دا د کونکو زموږ د تيل واسط موضوع و تيل واسط مو د کړي خو استاد کوم استونزاو پښتنه خو پکې نه لری نا استاد نو زه خپل نوی درس فلور البته د نوی درس سره مخکې زه باید یادونه وکم لکه څنګه چې د درس په پا فایل کې ما ایستاسو کورنیدندوی ولیدلی تاسو ټول خپل کورنیدند په سماتوګه سرترا سونه وې ا فرینځه کوونکو هم د شن خپل کورنیدند ته پام وکي هغه په سماتوګه سرترا وسوي ترڅو چې کومه سوزه و نه لره کچیری بیا هم کومه برخه کې موستون ز درلود او یا هم کومه پوښتنه مو درلودله کولای شي چې بلور ستلګي تراغې لمسخه پوښتنه وکي زمونته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوز زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخه منشي نو زو خپل نوی درس بولور ز د کون کو زمونږ نه وای لواس د بنزين او نفتالين تر ان وان لنت دا غا درس 300 د کتاب د 240 نه تر 340 پانی ځای لري استا kaun کو کاچیری 305 موږ په 13 ورځې لپاره کی اروماټیک مرکبونه مول وسته اروماټیک مرکبونه کی موږ دا وایلی چې بنزين او نفتالين د دې شته یو ډول مرکبونه دي نو وس راځو هم د بنزين لولو هم د نفتالين لولو چس ډول خصوصیات د لودون کې د دې مرکب نه په شکل یا همدار رنګ دغه کوم زنګړونو د لودون کې دغه موضوعګان باندې به منغه خپل د نوره په واسط کې بحث وکړو نو زکون کو زو خپل لواس پیلو بنزين د درس په لمړی برخه کې راځم بنزين باندې خبرې کو از دکون کو بنزين دا س یو مایع دا یعنی بنزين یو بیرنګ زهري مایع دا کوم شکل پیدا کیه مایه شکل پیدا کیه کی بیرنگا و ظاهری دا او ددی تر سنگ دغه مایه په اتیا درجه سانتی گرید کی په 200 رازی او همدا رنگا دغه بنزين چه د پوزوي موحالل له کې پسا متوګه هل کیږي په ختوګه هل کیږي کوم موحالل ندی یو ایتار ده اسيتون ده اسې تي کاسې ته او همدارنګه نور عضوي محللنې چې په هغه کې د فسماټو کا حل کیږي د ډیټرسک کله چې مونږ راښو او بنزين ته د اکسيجن سره تعامل ورکو دا تځي کیږي دلته نسخه شته لاس کیږي کاربن ډایوکسایډ ترلاسه کیږي او پتر لاس کیږي او همدارنګه یو اندازه توډه هم تل لاسکیږي لکه څنګه چې ماته ستاوېل بنزين په نور او عضوي مرکبونو کې دا هلکیږي همدارنګه دا کولای شي نور عضوي مرکبونه هم په ځان کې حل کی مثالن دا ايودين په ځان کې حلولای شي دا سلفر په ځان کې حلولای شي د دې ترڅنګ نور مرکبونه هم په ځان کې حلولای شي نو ځکه اونکو زراځما هم د بنزين حلقه تاسو تر تر سیمه مچددي شکل په سر ډول ده او همدارنګه زراځما هم د بنزين ته د اکسیجن سره تعامل ورکوم ګورم چې په ایلکه څه څه تر لاسه کیږي خسته کوونکو موږ د بنزين هلقا لرو بنزين هلقا په دې شکل دا چې سوداني دلته مونږه شپاک ځانې کاربونات مونلرو نو دا چې شپاک کاربونات مونلرو ز په دې شکل سره دا اړی کلری او همدارنګ د دې ترمنځ څه شې د زینې دوګونی اړیکشته مثلا یو دوګونی اړیکې دالته دا یو دوګونی اړیکې دالته او همدارنګ یو دوګونی اړیکه دالته یعنی د یو اړیکې څخه ورستاسې شې یو دوګونی اړیکشتون لري نو تاسو ګوري چې دغه کاربون چې دلته شتون لري د اسوداني درې داني اړي خلري نو زر ازمادي ته یو دانه هائیډروجن اړي کور کوم دا کاربون هم درې داني اړي کلري زید ته یو هائیډروجن اړي کور کوم دا کاربون هم درې داني لري یو هائیډروجن ور کوم د دې تر څنګ دا کاربون هم درې اړي کلري یو هائیډروجن ور کوم او دا هم درې اړي کلري هائیډروجن دا هم درې اړي کلري هائیډروجن اوس کچی زراشماده دی فورمول ګورم تاسو وشمیرې سوداني دي شپاکداني کاربون دی او کاوش مری سودانه هم د غ شپاک دانه هائیډروجن دی نو سی اشپاک اچ شپاک څه شده د بنزين فرمول ته وس دا بنزين کول شي د هوا د اکسیجن په موجودیت کې وسو زیږي او د دې ترڅنګ د غ بنزين کول شي ځنه مشتقات هم لري په لومړي سر کې زراځمه هم د غ بنزين ته د اکسیجن سره تعامل ورکوي زراځمه دوه مالیکول بنزين ته د سپوېګي دا بنزين دي د سودانو پینزل اسانو مالیکولي هيدرو اوكسيجن سره دته تعامل ورکم په پایله کې زدا کون کوششه چې تر لاسه کیږي هغه څه شې دي دلس کاربون ډایوکساید هم دا رنګ دلته مونږ زین زین مالیکولونه یا وایلشم چې شپاک مالیکول او به د دې ترڅنګ زيوان د ازه توخ هم تر لاسه کوما د بنزين د څو زیدو سره یا د بنزين د تعامل د اکسيجن سره په نتیجه کې کاربون ډايوکسایډ او ب د دې تر څنګه انرژي یا توثخ هم ترلاسه کیږي نو ځکهونکو د هم د بنزين تعامل د اکسيجن سره اوس راځم د بنزين هغه زينه برخې تستوي رسموميه ویل شم چې د بنزين زينه مشتقت است ترسمه خاص ځکهونکو سره ازما تاسو ته د بنزين مشتقت ترسمه زه رازمه یو بنزين حلقه تر سیموم تاسو په هیګي بنزين حلقه سودني شپکدني کاربون لري او هم دا رنګه د یوې اړيکه ورستدل تاسو شېدي توګونه اړيکه او کچې نظرشه ما د ټولو برخه کې زده کولونکو هائیډروجان ورکم نو دا په اصل کې س شي رازي دا په اصل کې د بنزين حلقه رازي خو کچې نظرشه ما هم دغه کاربون ته پدې برخه کې د هائیډروکسل گروپ ورکم یا او ایچ ورکم نو دا څه شي رازي دغه ډول ته بیا مونږ شوي فينول ويو یعنی دا څه ده د فينول مرکب ده کلاچ د بنزين په حلقه کې د یو هيدروجن پر ځای هيدروکسيل ګروپ راغی د بیا شک کې فينول کېږي چې دا د بنزين یو مشتق دی رازم ازبل مشتق تاسو ته ترسیموم د دې مشتق لپاره بیا هم ځم داشان رازمه د بنزين حلقه ترسیموم نوایم چې په دې شکل تاسو په هغي کې چې د هر یوې اړي کې ورسدل ته څه شدي یو دګونی اری کدا اوس کچې زراشم دا ټول لو بارخه کې پراته د یو کاربون څخه ز hydrogen تر سیمومه په دې شکل فقط دغه کاربون ته زراځمه دا زل د C O H ګروپ یاد اسید ګروپ جو اضافه کوم دلتا بیازيد تشويم د توېما بنزويک اسید بنزینیک اسیتچوس د کاون کو یانه د تراغه د بنزين په حلقه کې دلتا د اسید گروپ اونخه تر زراځما دلتا یو بل مشتق هم ترسیموم چې هغه د الډيهايد مشتق ده خو ز د کاون کو زراغم دوه مشتقونه متوسټه ترسیم کړي زراځما دغه مشتق ترسیموم چې هغه بنزالډيټ ده ز بیا هم زراځما د بنزين یو کړي ترسیموم دا سپوهېږي چې شپاک د انې کاربون لري او همدارنګه د هر یو اډي کی ورسته دوه یادانه دوه ګونی اډي لري کچې د زراشمار د ټولو برخو کې پراته د یو کاربون سره هائیډروجن ورکه ما او همدارنګه د یو کاربون چپات کیږي زدلته د الډیهايد ګروپ سره کم یعنی زراشم سي اچ او یا الټی هید گروپ و اصل کم نو دا غل ته چې دا مرکب تر لاسه کیږي زبيادي تاسو شوم ما بنزال دی هید وې دا هم بنزال دی ه چې دا غدري مشتقونه ما تاسو ته درسیم کړي یا بنزوي کاسیدو بل بنزالدهایټو او بل همسشو فينولو چې هر یو م تاسو ته ترسیم کړه لا او همدارنګه هغه گروپونه چې په دې کې ترسیم شو هغه مه هم ترسیم کړه نو زه دا کوم کده کو همو د درس لومړنۍ برخه چې بنزین او راځي چې لاره شو د درس دویمه برخه ته چې هغه نفتالین دی خز کوونکو وسره زنه نفتالين ته نفتالين هم د اروماټیک هيدروکاربونونو له جملې څخه دی په دا سیټاول چې دوه د بنزين کړي سره یو ځای کم په پایله کې نفتالين تر لاسه کیږي نو زه یو راځم د بنزين کړي تر سیمومه په دې شکل دا چې تاسو په هکې د هر یوې اړيکه څخه ورسته یو دوګونی اړيکا شتون لري دا تمه چې ترسیم کړځا کون کونکو تاسو په هکې د هرې برخه کې یو دانه هائیډروجن لري دا هم هائیډروجن دلتا زرازم یو بله کارې ترسیمو په دې شکل چې زرازم دلتا د کاربن دلتا هم کاربن او هم دا رنګه په دې شکل په دې شکل او په دې شکل او د دې ترسنګ نظم په دې شکل پداسه کاونکو تاسو په هغه د کاربون یو یو اړيکدل تلري دو اړيکدل تلري درې اړيک یو دې سره لري شو سو سلو اړيکه دغه کاربون هم یو اړيکدل تلري یو دلتلري چې دوه او دوه دلتلري چې سلو اړيکه دغه کاربون یو دلتلري یو دلتا نو زدلتا دیو دوه ګونی ترسوم په دې شکل سره چې دې کاربون لپاره هم سلو اړيکه پرشي او د دې کاربون لپاره چې ځان سره یو هائیډروجن لري په درې او ټول کې درې د هم سلور او د کاربون هم ځان سره یو هائیډروجن لري چې شو سلور او هم د رنګا ځان سره یو هائیډروجن لري او د هم ځان سره یو هائیډروجن لري نو no, په دې شکل ستكون کو ته سو ګوري چې د هر کاربون لپاره سلور اړیکه برابرې شولې او د ټول کاربون نه ځان سره هائیډروجن لري پراته هم د همدغه بارخې څخه چې دې تبېز د كون کو مونږ شاو او دې ته مونږه ګاډه سولوي دغه بارخه ته مونگا ګاډا زولوي ته خبرخه چې سالور اړي کې خپل د کاربونونو ترمنس پورې شوي دي یا نه هيدروجن ته ارتي دي تمنګه ګاډا زولوي نو دا هم د نفټالين هغه شکل دي د دې ترڅنګ زکوولې شمه چې د دې لپاره زفورمول هم لیکم زفورمول تهسته لیکم نو د نفټالين لپاره مونګه رازو فرمول لیکو چې سيلاس اچ اټ یعنی کچېره هغه دوا کاړي چې ما د بنزين ترسيم پر تاسو وش مهره هرګه با لاس اټومه کاربون وی او اته اټومه څه شي وی هيدروجن وی خاو اس دا نفتالین د کومو زنګړونو تور لودون کده اس دا کونکو نفتالین چي دی د ډبر اوسکار د تدریجي تاقتیف څخه تر لاسه کیږي یعنی مونږه کاولې شو د ډبر اوسکارو څخه تر لاسکو او همدا رنګ دغه نفتالین چي دی دغه کريستالونه په اتیا درجه سانتیګریټ کې په ایشیدو یا جوش راځي او همدا رنګ په 238 درجه سانتیګریټ کې د ډیر په اساني سره په غاز باندې بدلې کی د دې تر څنګ دغه نفتالین دینچې ده خاص بوی درلودون کړي همدارنګه نفتالین څه همغه په کوم ځای کې ګټه اخلو از د کوونکو نفتالین چې داس یو ځانګړنه یا خصوصیت لري چې هغه کولای شي د کووی یا وایلشم چې دسا هغه لارواله ماين زوړی شینو د په ساګانو کې د عبود پکول لپاره اچي او همدارنګه دغه دا نفتالین داس ځانګړنه لري چې بد بوونه لمین زوړی نو دا هم په تشنابونو کې د بد بوونه د لمین زوړل لپاره استفاده کوي نو تاسو هم په شکل کې نفتالین کوري نو زکهونکو حمو زمون زمون د نناورځې لواس چې بنزين او نفتالين په هکلمو بحث وکړ بنزين او نفتالين د اريماټیک هيدروکربونو لو جملې څخه او چې موږ راغلو د هر یو لپاره مو مشتقات ترسیم کړه د هر یو لپاره مو فرمول ترسیم کړه او هم دا رنګه د هغوی په ځنګړو باندې هم او په هيده د دې ترسنګز د کوم کو زبای تاسو ته یادونه وکم چې په همدغه لواس سره زموږ په فصل هم, هم پاتور رسیدل درس مزدکه او استادې کومه پوښتنه اخوانل لري او استادې ډیر ښه اوس چې پوښتنه هم لری نوزو کورنې دندپلور ازداکاون کوې تاسو کورنې دنده دا چې په همدغه لوس سره فصل پائی توره سي د نتاس د فصل د پائی پوښتنه جواباوي کچې ریکو ما برخه مو حاله ولای نه شواو یا هم پوښتنه تاسو ته پیدا شوه کوله شي چې بلورس تلګی تر اغلی لماسخه پوښتنه وکي نو زکهونکو دا هم زمونږ د نن او ورځې لواستر څو چې بیا راځم او تاسو ته د کیمیا یو نوای لواست چپنوي فصل کشتون لري وړاندې کوم ټول پولیسې خپلې سختن تاسو 파ره د بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو